بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی کیوري ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه کړو په سټیپ بای سټیپ اول به موږ ټیبل باندې کار کړو بیا به په کیوري کړو بیا به په فارم کړو بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ انشاءالله تر ایستلو کوشش به کړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه اوسه پورې هم ډیر سپورټ راکړی ډیره مهرباني شوه एक्सेस की मूंग पर फार्म के कार कड़ा तब और खुदा आईडी नेम और खुदा प्रॉब्लम I'm on the prueba. Yes. Fee. Number पे work हो. अब यार वो work discount हो. Discount. दावन को number 4. Number. برابر شي دلته ماغه چې دا سیو اوس چې دی که نه فارم له راځو په فارم ډیزاین کې موږ سره ایگزسټینګ فیلډ ټیبل 1 آئی ډي نیم پروګرام فی ډسکاؤنټ او ټوټل دا نو موږ چې دی بټن پورې کار کړی نن پکې چې دی که نه موږ سره ټیپ کنټرول دی ګوره ټیپ کنټرول چې دی که نه یو داسې هغه ټیپ کنټرول شارټ کټ دي ته ویلی شي لکه موږ دا هوم ټیپ دی مکمل مینوز دی پکې داسې مینوز پکې جوړولو لپاره چې دی که نه ټیپ کنټرول موږ سره استعمالېږي صحیح ده که نه نو ګوره ورته دلته چې دی که نه موږ پکې یو بټن جوړو چې کله موږ دا کوو نو دا ټیبل راته کولاوږي نو دغو له به راشئ اول به چې دی که نه ورته میکرو جوړه کړو رن میکرو رن میکرو دلته به ورته ولیکو چې اوپن ټیبل بیا به چې دی که نه دلته ټیبل ورکړئ ټیبل 1 دې نه به دا کراس کړئ دغه نه بټنې جوړېږي نو دلته به ورته ولیکئ چې اوپن ټیبل 1 بټن دا به دې نه سیو چې سیو یې کړئ دلته چې دی که نه موږ سره دا بټن راغلی نو ګوره موږ په هغو کې پرون چې دی که نه ډیزاین ویو کې میکرو پرېښو بټن باندې به کلیک وکړئ دلته به بټن ډرا کړئ چې ډرا یې کړئ دلته به راشئ لاندې اخیري میسج اغله دلته رن میکرو ده موږ سره صحیح ده که نه رن میکرو کې موږ دلته میکرو اوپن ټیبل 1 بټن جوړه کړه که نه دا به نیکسټ کړئ او د دې ځای نه رن هغه یا چې دی ایم ایس اکسس میکرو او دا به اوس فارم ویو له راشئ په فارم ویو کې چې کله هم تاسو په دې کلیک کړئ نو دا ټیبل به ورته کولاوئ نو داسې مینوز په دغه کې دننه جوړول اوس دا چې دی په دغه کې دننه ده صحیح ده چې داسې دننه یو مینوز پکې جوړول دې لپاره چې دی که نه ټیپ کنټرول کار کوي بیا راځو مونږ ډیزاین ویو له دا به دې ځای نه ډیلیټ بیا چې دی هایپر لینک یو لینک تاسو راوړئ که نه تاسو چې یو لینک هغه کړو دې سره نو ګوره دلته دا لینک هم هغه نه خو هایپر لینک هماغه لینک په منځ کې جوړېږي چې یو تصویر لینک دلته راشي هغه راشي صحیح ده که نه نو داسې یو لینک جوړوئ هم جوړولی شئ صحیح ده که نه
او همدا لینک والا کار که د هغو ځای نه شي که نه دا اکثر دا پروګرام هغه نو دې وجې سټاپ کوي وید براوز کنټرول دی نیم چې دی که نه ښکولی شي داسې ټیپ کړئ تاسو سره لینک هغه هماغه کولی شي که نه دلته ورته وایه چې زه چې دی که نه چیز سره لینک جوړوم نو چې کله هم تاسو دا فایل له ځئ نو دا به اټومیټیک درته کولاږي دا به اوکې کړئ چې تاسو اوس فارم له راشئ فارم ویوله ډایرکټ به درته کولاوږي دی نه دی چې دا فایل ته اوپن کړي که نه سیو کړي ځان سره که نه نو دې لپاره داسې به یو لینک جوړول شي براوز ویو باندې هم جوړولی شي په فارم کې دننه ډیزاین ویو له به راشو او بیا چې دی دلته موږ سره په دغه کې بل دی نیویګیشن کنټرول چې کله تاسو یو داسې بار ښکولی شئ چې اټومیټیک ښکېږي دغه کې هم چې دی که نه دا کومې بټن یې دا جوړ هم نه کړئ دا موږ په دغه کې هم جوړولی شو دې ته نیویګیشن کنټرول ویلی شي یو نوم ورکړوله او پرون موږ چې دی ارټیکس هغه کې دلته په هغه ورکړی وی چې فارمولې صحیح ده که نه مطلب سم که راته او دا کړه دا دلته هم ته ورکولی شي همدا شی نه هماغه هغه دلته هم ته استعمالولی شي صحیح ده که نه نو دې ته نیویګیشن هغه ویلی شي ښه بیا د موږ سره په دغه کې بل اپشن ګروپ دا کوم ټیبل چې موږ جوړ کړ دغه کې اهم کار چې دی د اپشن ګروپ لپاره موږ جوړ کړ ګوره اپشن ګروپ ته سټپ بای سټپ ګورئ دا به چې دی که نه یو هغه راوخلی داسې به یې ډرا کړئ ټیک شو که موږ دلته چې دی پرسنټیج بټن جوړو 5% صحیح شو بیا چې دی که نه 10% بیا چې دی 15% او بیا 20% یو څلور بټن یې جوړ کړي نیکسټ نیکسټ 1 2 3 4 لیبل نیمز بدای نیکسټ او دا ډیزاین سټاپ دلته چې دی که نه دې ځای پورې دا کار مو وکړه که نه اوس چې دی که نه دلته به راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ دا پراپرټي شیټ نه دی دا به کول آوټ دې نوم صرف فارم کې دی دا اوکې کړئ بیا چې دی که نه په دې درې کونجه چې کوم هغه دی که نه سکویر فارم کې سرکل کې دغه باندې به کلیک وکړئ ال راشئ دلته چې دی که نه دا نیم د دغو دا درې کوئ دلته ایک ورکوئ نوم ورله چې موږ ته اسانه شي بیا چې دی که نه دلته به راشئ او دا به چې دی که نه دې ځای نه ختم کړئ او دې له به چې دی که نه 2 ورکړئ بیا به راشئ دریم له په دریم کې به دا ختم کړئ او دې له به چې دی که نه 3 ورکړئ بیا به راشئ څلورم له بیا به راشئ څلورم له آپشن دا به هم ختم کړئ دې له به 4 ورکړئ ټیک شو نمونه به چینج کړئ ورته بیا به چې دی که نه په دې غونډ هغه باندې کلیک وکړئ او دلته رایټ کلیک رایټ کې چې دی بیلډ ایونټ له به لاړ شئ څه شته بیلډ ایونټ له په دې باندې چې دی کوډ بلډر له به راشئ او دا به اوکې کړئ دلته به همدې شاته زموږ له کوډینګ کو صحیح ده دغه چې دی که نه فارم 16 نوم دی موږ سره ګوره اف فرام 16 farm 16 equal to 1 then this count spelling او دغه mistake پر نه کړئ صحیح ده فی شپ په ونسئ شپ ضرب صحیح ده که نه بیا چې دی که نه لومبی موږ څه شی اخیستی یو 5 که نه 5 ډیوایډ بای 100 پر پیس له چې دی په 5 کې ضرب ورکو او تقسیموی په 100 باندې هغه پرسنټیج فارموله خو موږ کړې وه دا هماغه فارموله ده دا به انټر کړئ لومبی کوډینګ وشو ls from 16 دا ګوره یو شی به هم پکې نه پرېږدی ښه اوس 1 نمبر خو شو 2 نمبر دی دین ټول بیا یو شی دی تشکیم غلطي وکړه ایکول ټو هم پکې ونه والي ښه سره مخکې ځیم نه سره کوډینګ چې صحیح هم نه وایي دین بیا چې دی که نه دلته به ولیکئ ډسکاونټ equal to
بیا به پی شفٹ 8 ضرب 10 ډیوایډ بای 100 ٹھیک شو. بیا به ورته ال اس مطلب دینه پس که نه ال اس بیا په هغه کې راځي په سی پلس پلس کې 16 شفٹ 8 بیا چې دی موږ 15% ورکړو 15 نه پایله به چې دی که نه 16 equal to 3 ٹھیک شو. تاسو مو دی ګوره ښه then discount equal to P space P shift 8 15 divided by 100 بیا چې دی که نه بیا ls let's save RAM 16 equal to 4 څلورم مو جوړ کړه 4 then discount equal to P shift 8 और 20 divided by 100 आखिरी के ورته ولیکئ چې int f ٹھیک شو. دا به اخیری کې ولیکئ. دلته به راشئ دا باندې به چې دی که نه دلته کلیک وکړئ. اوس فارم ویو له راشئ دا نوی ریکارډ ده ما ورته وویل چې ولي دغه چې دی پروګرام بیډ دی فیس یې چې دی که نه 600 دی او ډسکاونټ چې دی که نه 2 روپۍ ورسره کړئ. نو ګوره زه ورسره چې 10 روپۍ 10% ډسکاونټ کوم چې 60 ته روزي که نه مونږ یې غلطي وکړه. ډیټا ډیزاین له راشه دغه کې به نه دی دغه نه به ټوټل نه درکړي چې ټوټل خو مونږ ته راخلي که نه ایکول ټو دا څلور کونجه بریکټ په ورته واخلئ فی بیا څلور کونجه بیا ماینس کوه فی چې دی ماینس کوه د څه شي نه ډسکاونټ نه ٹھیک شو. او بیا څلور کونجه بریکټ دلته بیا واخلئ ٹھیک شو. نو اوس ګوره راشه فارم ویو 540 صحیح شو. اوس دا چې دی دا ریکارډ سیو کړه نوی ریکارډ اوس چې دی که نه موږ سره ثابت دا چې دی په ایکسل کې دی دغه فیس چې دی که نه 900 روپۍ دی 900 راغی ډایرکټ ټوټل له که نه خو دغه کې پرسنټ څو ورکوي زور له 20% ورکوم پرسنټ ټیک دلته دی 20 پر ورکوي تا نه 180 روپۍ کټ شو نو دی به څو ورکوي 720. بیا بل چې دی که نه موږ سره دلته شان دی دا چې دی موږ سره په فانټ کې دی دغه فیس چې دی 950 روپۍ دی او دې له چې دی که نه زه صرف 10% ورکوم ټیک شو. نو ګوره چې ټیبل له راشئ تاسو ټوټل هر څه به ورته پکې راخلي صحیح ده که نه چې دا ورته دا د ډسکاونټ دا څه به هم راخلي دا به هم راخلي. نو تاسو چې دی ډسکاونټ مینو داسې جوړولی شئ په ډیټا ټیبل کې نه دی چې که چېرې مطلب تاسو یو سکول یا د یو سنټر یا داسې ځای دپاره یو ډیټابیس جوړوئ که نه او هغو ته تاسو یې چې د پرسنټیج هغه موږ جوړ کړو چې پرسنټیج ته روځي نو اټومیټک بټن یې ورته داسې جوړولی شئ. بس دلته چې دی که نه تاسو ریکارډ ورکوئ دلته ریکارډ ورکوئ خالي ورته وایئ چې مطلب جان دا چې دی په اکسس کې دی او دغه چې دی فی 500 دی نو په 500 کې چې پرسنټیج ورکړي 25 روپۍ کټ 75 روپۍ ټیک شو. داسې ریکارډونه جوړولی شي. بیا چې دی دغه له لږ داسې وکړه چې ډیټا شیټ ویو له راشه او دلته چې دی که نه دا ټراینګل راواخله او دغه له ښایسته لږ کلر او دا هم جوړ کړه نو ډیزاینینګ بس یو ځان له لیست په ورته جوړ شي صحیح ده هغه لیست مطابق تاسو پرسنټیج په ورسېده لږ کوډینګ یې هغه دی هغه دار سره هغه کوي ورم هم درته لږ هغه پاره ولیکه وړومبي پاره بیا ټولو پاره صحیح ده که نه
دا ځان سره پکې نوٹ کړئ. نو دغه باندې چې دی که نه تاسو مختلف قسمه هغه جوړولی شئ. بیا دغه کې چې دی که نه دا کوم مونږ هغه وکړه که نه چې دلته مطلب دا بټن یا دا دغه لپاره دا کوم هغه هم چې میکرو هم جوړه کړه. ګوره میکرو کې چې دی ډېر شی نشته دی چې کله هم تاسو دلته راشئ که نه نو دلته یوه میکرو دا بټن یې مخکې را روان دی. مونږ یو لیکچر کې به یو که نه دا بټنې به ټولې جوړو او بیا به هغه اپلای کوو په دغو باندې. صحیح ده که نه؟ نو ګوره د میکرو د لارې چې دی که نه اسانه باندې بټنې جوړېږي. دغه ته چې دی که نه آپشن بټن ګوره اینده دا نه آپشن ګروپ یو بل چې دی که نه کمبو بکس نه دی ټوګل بټن. دا ټوګل بټن دلته ښکېږي ورسره یو ده او دلته چیکس باکس دا هم یو شی دی سره او آپشن بټن. دا یو هغه ما ورته ونه کړه دې باندې دوه درې نور هم بیا شي بس بیا به خالي ورته چې دا هماغه طریقه ده. پوه شو؟ صرف دا پیله طریقه یې چې ده که نه لږه ګرانه وه په زه په قرار او په ایکسپلینیشن سره وکړه که نه چې دغو شاته کوډینګ کړل دي او اسکیویل کوډینګ کې چې دی که نه معمولي لکه ذره برابر سپیس ته چې نه والی هم پکې که نه نه ایکسپټ کوي. نو دغو زده کړه ضروري ده. بس